صحابه اعلان وشو چې لکه امیر المؤمنین صاحب چې منبر ته راغونډ شو په دا وی خو پارلیمنت هاوس دا وی سو مسجد نبوي سو ا پارلیمنت هاوس مو د مشورې زه مو هر څه بدلته د فیصلو زه مو سپریم کورټ مو ماغو فیصله باندې فیصله په قرآن او حدیث کې دي د انګلیش په کتاب نه کېدلې چې انګریز سب سلی کېلې د الله کتاب او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث سپا خبرې وي او ډیر زر فیصله او خلک په مسجد ته راتله هره مسله باندې راتله یوازې پنځو منځونو ځای نه و جمعه هلته به دا ټول کنټرولینګ دی د روم او د فارس جنګونه به هغه میدانونه به د دې مسجد نبوي نه کنټرولېدل عمر فاروق نو اعلان وکړ مرګري راغونډ کړي منبر ته وایي موږ ویل چې احضروا المنبر لکه منبر ته حاضر شئ شابه رانږدې شئ مرګري راغونډ شو او دی وختو منبر ته بیان شروع کو په بیان کې وایي اے عمره ته هغه کسې کنه چې ته ډیر غریب وي او د غربت د لاسه به دې ګډ یو بیزې سره ولې په مکه کې او چې کله به کور ته لیټ راغی یا به دې بله کومه غلطي کړې وه نو پلار به درپسې چوکا او ډانګې راواخیستو او ښه به یې وغربولې او برابر به یې کړل به دا تقریر یې وکړه راکوز شو ملګري ته دا کوم بیان و چې تا ورته موږ راغونډ ملګري دومره راغونډ شو چې څه بیان به کوې امیر المؤمنین صاحب دا تا څنګه بیان وکړه تا ځان ته خبرې وکړلې دوه درې خبرې دې وکړه راکوز شو الله اکبر هغه ورته وایي نن زما په زړه کې یو غټه خبره راغله عجیبه خبره وایي زما زړه کې داسې سوچ راغی شیطان یې وسوسه راواچوله شیطان هم کار کوي چې ګوره زم لا د دې ټولو مسلمانانو ته روم او فارس پورې ملکونه فتح شو زما په وخت او زه د ټولو امیر یم او زه د ټولو مشر نو ما د دې خپل نفس د دې لویوالي د ماتولو دپاره چې دا غرور ځان له مات کم دا د نفس لویوالی ځان له ختم کم د خپل ځان تربیت وکم نو ما خپل هغه زوړ د ذلت وخت رایاد کړم چې دا ستاسو ټولو په مخ کې ووایم چې زما دا نفس کې دا لویوالی ختم شي سم خیال یا څنګه انسان د داسې انسان د تقوا ته څه اندازه لګي څه سوچ کې راځي سوچ کې